استعلائی معنی دمکے اشارہ آغا دن علا آر دینا چھ دبرانا زمان پر نبی باندی راغلے دے او مراد دعوتنا محمد رسول اللہ علیہ السلام دے دے اصل وجہ دادا سورہ پاتحہ کی مویلیو چھ عبدیت اجت و اشرف مرتبہ دے جادا دے بندہ دا علا آر دینا سبحان اللذی اسرا بی عبدی الدعوت دے ویلے دے وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ حَلْتِ مَعَبَدْ وَيْلَيْنِ سورة جن کی جرازی اسمانونو تا چھ نبی علیہ السلام تلیو نو علتم اللہ عبد ویلے فَأَوْحَا إِلَى عَبْدِهِ مَا أَوْحَا سورة نجم کی جرازی عبدیت اچھتا مرتبہ دا کستا سے شکی نو سبو کئی فَأَتُو بِسُورَةٍ مِّن مِسْلِهِمْ پاتو کی امر دان دا تعجیز دا پارنے روڑا یہ سورت دا ابن قطیبہ وی سورت چی دے وی تحمز ولا تحمز اکل دا عرب دسی عملہ فزوی بیو تسارے حیرانی دسوی دا سورت چی دے وی تحمز ولا تحمز سمانا دیکی حمزہ مرازی و بیر حمزین مرازی سورتن امرازی او سقرن امرازی سقرن خو سقر جوٹے توئی او سورت ستوئی حسی توئی ٹکڑے توئی امام راغب وی سورت ستوئی وی قطعتن مفردتن من جملت القرآن دو قرآن یو ٹکڑے توئی مپسر قرطبی وی سورت ستوئی قطعتن من القرآن علا حدتن دا قرآن ٹوٹلے تاوئی پیروز آبادی وئی وئی کلچ محمود شنوانا بیرزی جوٹا ما یب قابی من الشراب او کلچ غیر محموزی نمانا بیر رفعت اوچتوا دی او سورت وئی زکتا دریر اوچت شان والا دی او پردیر اوچت و مقاصد مشتمل دی دایا ماخوز دی دا سور البلدنا اغا غٹ دے والتا وئی چی اغا دا طول کرینے حاتھ کری او سورت تم سورت وئی زکڑیر و آیاتون و کلمات و حروف و معانی و اوامر و نوائی و احکام و بانی مشتملی دویم قول دادے چی دا دا سورت الاسد نارستے شوئے دے سورت الاسد دا ازمری اغا قوت تاوئی سورت تم سورت وئی زکدے کردن قوی احکانی درم دارے چدا غستیشو ایدے سورنا سورن جماعت اوڑا دے تاوئی سورت تم پڑی روایاتون مشتملی نحسے قرآن کے لپس دا سورت را غلے دے سورت برا اوڑای اب سورت خونا مِن مِسْلِهِ چِبَ بَمِسَلْ دَ قُرْآن بَانِمْ دا صفت دا صورت دے او منی بیانی دے او زمیر دا مِسْلِهِ راجے دے نظمی ما نزلنا تھا مانا دا دا سی صورت بئی چِ غَبَ مُمَاسِلِ دَ قُرْآن سَرَا روڑے برشی پدی بینابانے بے مقصد دا آیات سے دے تحدی و اعجاز دے بستا سے نا مقابلہ دا ورشن دا قرآن پشان سورت راوڑے کو مثل دا دے بھئی مثلیت کو چکے فصاحت کے بلاغت کے حسن ترتیب و بیان کے صدق و ہدایت کے اخبار دا مغیبات و سابقہ ہونا دا سی مثل راوڑے دا سی سورت راوڑے چھے دا قرآن پشان پسیحمی بلیغمی کمال تم رسیدلی صدقم پکی ہدایتم پکی مغیبات و تذکرم پکی سراؤڑی کروش دے عاجز شو بستا سبب ہوئی گرسیدل دی چھے قرآن معجز دے خلقو تدائیو مسئلہ را خلی دا علم بلاغت والا بیدی کڑیر نختی دی چھے دا قرآن ولی معجز دے
نو چم خدا وی دی دا چر دی مقابله نه کی گیزه که معجز دی دا یا تی دلیل دی ولی دی چا دا ویلی دی چه قرآن زکم معجز دی چه دی که قصص او اخبار دی چه دا پو بلی هیچ یو کتاب کی رسی نشتا چا دا ویلی دی چه قرآن که اعجاز زکم دی چه سمر قرآن وی نو تنگی گی بنا بس دا اعجاز تا قرآن دی چا دا ویلی دی چه قرآن که اعجاز دی زکا دی گردیر ناشنا ناشنا علوم دی سو کوئی قرآن که اعجاز دی زکا هر کلمه په خپل ځای مناسب پرته ده خو ظاهر د قرآن نه معلومیږي چې قرآن معجز ځکه دی چې خلک د دې د مقابلې نه څه شوي دي عاجز شوي دي فاتو بصورت من مثله دې دا معنا ونه کوي ګوره چې دا خو عربان وو نو چې کله دا عربان وو مقابله به یې کړې وي که نه عربی خدای ته سم یاد وا داسې پوهېدل دی عربۍ کې داسې عربي یاد وه چې حیران شو دا عربۍ باندې به دی سمې لوبې کولې لوبې داسې ټکې ورته یاد وو سړي لاس کې جینکۍ هم په عربۍ باندې داسې پوهېدلې چې ته به ورته حیران شې د عربو کې یو شاعر و چه دا غنمو امرو القیس الملک دلیل بیوتا بیو ابن کثیر روایت راوڑه ده رسول اللہ علیہ السلام تچاو ویلی عربو کدوی شاعر سوکو و امرو القیس و ایبیاد سوکو وی اگر ورکورت الگ چه اگر ترپا نمیو چه وجلیو دا بحرین عامل اخالکو وی امرو القیس تا دا زامن نو دل برگانی وی خواه خلق پس رار و ارازه سفر لزو سفر معنی روان که کلا چه لار که ده پوش شو چه دا خلق ما وجه دیوست ما خام شو حرکاتو بانی ده پوش شو چه نن می وجه نی خواه تاریخ لیکی ده یو کاغذ رواغستا او دا کاغذ کې صرف یو ټکی ولیکه او دا کاغذ یې به د خپل سامان کې ور وغورځوه لیکلی پکې دا و یا بنت امرؤ القیس ان اباکما بس دا کټکی لیکلی و یا بنت امرؤ القیس ان اباکما د امرؤ القیس دوه لورګان استاذ پلار بس نور سینې لیکلي د شپې پسې خلک راپاڅېد امرؤ القیس یې مړ کړ هلته یې خښ کړ سامانونه یې ورته راوړ بچو ته یې ورته ورکړ وخیر جینکۍ وې ښځو کې هم ډېرې وخیرې وې او ډېرې کم عقلې وې بایې صرف ډوډو ته خوشحاله چې څه وخورم او څه دغه شي او ښځې خاوند یې وایي چېرته پانسه یې لګوته هغې ورته ویل چې راځئ مال به ورسره کتل دا سم راوړئ ښه هغې پانسه یې ته روان کړې سادهګانې ښځې مې الحمدلله وخیرې قابلې ښځې مې خلک راغلو ورته وویلې پلار مړ شو بس دای سامانونه دي موږ راوړي دي وایي بیمار و زموږ پلار وایي نه ازمري وخوړ نه څه چل پرې وشو یاره ما ساعت ته بس در پرې راغی وایسته مړ شو اغیل کی نئی اللہ دی خیر در کی دا یو لور دی توی ملمانو را خوراک ورکا دا بلی وی زیر سامان گورو زمن گو خیر پلارو دا با ضرور یو سا علامه پری خیخا سامانو نیا راول را راول دا چٹ پکی راووتا یا بنتا امرؤ القیس یا نابا کما اگی توی گوری چی خلو دنوی نوزی لاړو قاضی ته ویلې امرؤ القیس مړلې چا مړ کړ غلم نیولې دي بیټک کې ناست دي راشه دا راولې دی ولې امرؤ القیس خو د عربو لوی سرمایه وه کله چې هغه هلکان یې ونیول ته ویلې ولې همدا وجلي دي قاضي دې راوست هغه ویل موږ بد کړي دي مړ شو بس
من که احسان و کوته احسان من لبات کرد. اون خود ندیده وجه نه مرش کرد. من که ولی سامانو نراود. آورده ای بس من دستی غلط داده او کرد. بدگمان خالق دیه بس خشی دی نخام خلی نه کسای تو آب نیمی. اجنای راو وقت او توی تایست چه میلی دیچه پلاری لواجه داده. اگه وای زمان پلار من تا خطر آلی کلی ده. او خط که من تلی کلی دی چیز دیر خالق و مرد کلام بس. که من خط راوی خط چه راوی خط کلی کلی و یا بنتا امرا اوخی سیان نابا کما اخر اقویدی که کم دی چیلی کلی اجینای و توانی دی که پت من تلی کلی دی چی دای وردون کلی بس قاسی و توانی بچه پتی سنگوی کلی وی تاز ما دا پلار شعر ده او پتول سبین عرب کیو گرزوی دی سبلا قافیه نلگی وی کم قافیه و سلگی وی تا قافیه و سلگی یا بنتا امرو القیس انا باکما قد قتلا و قاتلوه لداکما سڑای و جلیل او دا تاسی سجنازی دا قدوار قافیلان دی بس ایمون تا پلار پت لی کلی دی یا بنت امرو القیس ان اباکما اید امرو القیس دو لوگان استا سپلارو قد قتل مرده خو قاتلو لداکما دا تایس جناسی دا قدوار قاتلان دی قاضی ونی والجڑا بیوار کوئی رشتی ہوئی رجوئی وجلین دی چسکی بس دل چلوشو منزان خلاسو خوراگیوشو عربیت بانی دسی پویدل ماشاءاللہ خوچه کل قرآن تراور سیدل بیدده ای اغا قوت سپر طاقتی سپر مانی بی بدلش مقابلی کردی وی دیری مقابلی کردی وی عبداللہ ابن مقپا مشهور واقعه دا اغا ویزب یو زمانه که کور که که ناستم دا قرآن مقابله کمی یو کال که یو یاد جوڑ که کله چه سراو و تما ده صورت هود ده آیات بانه من نظر و لگه ده یا عبداللعی ماکی و یا سماو اقلعی و هی سلما وستوت علی الجودی ده آیات ده اغیی پویدل ده بانه و ایما غخبر کتاب چر آواز ده و مستوز و لجه ده ده مقابل زوکشی که وله یو بیدین کافر مسلمت الكذاب اگه دا قرآن مقابله کرده و سور عادیات مقابله کرده و والعادیات ضربها فالموریات قطها اگه سورت جوڑ کرده و والعاجنات عجنا والخابزات خبزا واللاقمات لقما احالتا و سمنا ان قرش قوم یاد دون اگه خزی چه اگه وڑا اگه کی پوڑا اگه کرو دوڑای تی پا خیو پا دوڑای پا خبلو غٹی غٹی شوڑای تی وی پا خوڑلو سب کے غوڑی دیا و سب کے بھر دے نا قرش دے بیدی نا قوم دے چرتا سورہ آدیا تا و چرتا دا سورہ پیل مقابلے کرے وا الپیل ملپیل و مادرہ کملپیل لہو زنگن طویل و خرطوم و بیل اتی و اتی چا دے و غٹی خرطن دے و پیڑے لکی دا خا نا چرتا سورہ پیلے و چرتا دے ابل بیدی نا راغلے و ویسر سوریتین مقابلہ کن ویسا مقابلہ کے وطین والزیتون وطور سینین وحاد البلد الامین سورتی جو کڑے ہو یا زبدہ و بنت زبدائن نصب کا فلمائی و نصب کا فتوین نقی ما تنقین للماء تقدرین ولشارب تنعین یا چندخ دور چندخان بچے چخویل خخویل اللہ در کڑے نو بخڑے چاہتا ہوں نا تھی چوک منی کے چرت سورہ تین او چرت چندخ سورہ کوثر مقابلے کرے وا انا توینا کل کوثر و انا توینا کل جماہر پسول لربک و جاہر انا شانیا کہو کافر جمہوریت میں در کرے دے چسوک نمان انواغ کافر دے چرت سورہ کوثر او چرت دا لبید چراغ بیت اللہ کی سورہ کوثر زورن ہو
اگه چه ولی استاین نه تو اینا کل کوسر پس ولی لرب که ون هر این نشانی اکه ولتر سورت که الله و تو کار مال او کا دبدن او دمال قربانی زمان دل تو او کم حوز کوسر بدر کم دشمن بده تبار کم نبی چکل دا سورت ولست نوی ویده والله ما هذا بقول البشر وامنت به والله اكبر قسم بالله دا دا انسان قول نده دا دا اللہ قول ده او زمان في ایمان ده اللہ دیر دوئی دی خواه ورشای کتاب راوڑی خومین مثلی دا قرآن پا مثلی راوڑ راوڑی چر تیشی راوڑا لگی خلق وی که دا خوڑ کانی پاستوی کنه گیدرو با یو نوی پریخی طول بے خوڑنی وی چه دا مرود دیو بسکت دی خواه چر تا دای مقابلی شکوله ولی دا ستوخی دیسا چه دای برای قرآن مقابله او که مین مثلی دا قرآن پا مثل بایو کتاب راوڑایی عرب هم راوڑی او یو شیع جوڑ کرده او اخی تا سبع المعلقات ویده اما در اصول که چه وی سبع معلقا امرو القیس معلقا دا و طرف معلقا دا دا زحیر معلقا دا و دا لبید معلقا دا اول معلقی دا این بیت اللہ کی راز وڑندی کرده وی چه بده من دا قرآن مقابله کو اگه که سو تسو معلقه لیدلی ده که نا قرآن او گره چه ایمان ده نجور که ده تخزی او خی نوی ده اللہ بنده یو یو پانه به خلق و غرزاوله و شلاوله دیده در مدرسو محتمیمان کسی تلیو بیچی خرا پیدا کده شیر چاپی که وی تلیوان دیو وی خواه قرآن که اللہ رب العالمین یو داسی طریقه بانده اعجاز چلی ده چه ده مقابله تو بلکل کوله نشی قرآن پزر بانده ما سر کهی مومنان لاسکه چه ده کافر پزر ما سر کهی دیر کافر ده قرآن ده سر ده وجه نم مسلمانان شوی دی دویا ما توجه می مثلیه که دادا چه ده مین تبعیزی ده مانا دادا کتاب براوڑی یو سورت براوڑی ور سورت بنی د دسی کتاب نبی راوڑی من مثلی ہی چاگت قرآن سر برابر کتابی گورا دی معنی و اولا معنی کی فرق دادے اولا معنی من سن وکڑا دا قرآن پشان تا کتاب براوڑی او دی معنی کی صدا قرآن براوڑی یو کتاب براوڑی او دا اغین من مثلی ہی یو آیات براوڑی و اغا آیات با دا دسی کتاب نراوڑی چی اغا با مماثلی دا قرآن سرا پا دی توجه بانی اشاره دا مناظره تا رازی مناظره بوکو من بے دا قرآن نویو تاسی با بلک کتاب راوڑی اغی کی با آیاتو نی خود دسی آیاتو نی بای چی اغا با دا قرآن دا آیاتو نو سزی مماثلی دا قرآن دا آیاتو نو سا مماثل زیدی دا دی کتابو نی کنا سوره احقاب لسم آیات کی دی تورات مثل دا قرآن دی من مثلی دا غی مثل دی نو تاسی با تورات انجیل کی دسی او آیات راوڑی چه اللہ ہوئی دی چه زمان سر شریک پیدا که یو دا پیغمبر پیغمبر ندی دریمہ توجه دادا مثلی زمیر راج دی عبد تا او متعلق دی پاتو پوری او من که ابتدا ده غایه مراد ده معنی ده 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 بنده پشان یو بل شخصو گوره چه اغا امی سره کتاب نی ویله او ده ده پیغمبر پشان رشته نی سره ورشه راوله خدا توجه ضعیفه ده زکا بحث ده اعجاز ده قرآن و ده خود اعجاز ده رسول ته تلال راوڑی یو قرآن چیغا مماثلی دو قرآن سرا پا تو بی سورا یو سورت راوڑی چیغا با دو قرآن سمی سلی ودعو شهداءکم من دون اللہ ودعو لپس دو دعا دو سوا ایوون زی قرآن کی ذکر شوی دے او اتلس طریقو بانی قرآن کدا مستعمل دے
دعاء دا قول دا عبادت وغيرها روبني شهداءكم او ودعوك المانا دادا مدد الواري ديتا توسيع دا ميدان دا مقابلي وي زتنا ورشا قواهان راول ديباني او شهداءكم كي ابن جوزي دري ماني كي يوم مانا ابن عباس سيبوين شهداءكم آلهتكم اغا تاسي جي چات آلهة وي وي ورشا غرا ولي غادي حمرا ولي برشي دمان ابن عباس سدين نقل دا ستاسي غادي حر اولي جي اغا حاضر شي او قوائي وكي دا الله بنيس دو يما معنى خد دعا كي بقدي معنى بي دعا دا حاجتي معنى بداي ودعو رامدد شوي وي شهداركم ستاسي معبودانو تا دویم معنا د شهدان مراد اعوان او دوستان د دی دي دا معنی بیا پس ځنه وکړل سورې نام یو سل پنځوس کې دې معنی ته اشاره ده معنا دا ده مدد غواړي شهدا کوم د خپل دوستانو نه دوستانو اوونه مدد غواړي دریم معنا شهدا کوم نه مراد گواهان دي معنا وو فأتوا بناس يشهدون أن ما أتيتم به مثل القرآن ورشي تخلق راولي جغل قوائيوكي چدا تاسي سوي وانجلا دا قرآن سبرابر دي تفسير بطول منام لكلي دي نيو تفسير دي عالم لكلي دي وشهداء فمانا دا علماء سلي ورشي مليان امراولي اتقام تسيوتين دا مانا کرده دا زتک نه پویږي مولای شي ترا ولا وګور من دون الله د الله نما سوا بي او د ټول توجيهات کې او دعو په معنا د استعين او استغيث وسله مدد غواړې د مقابله کې د شهدا او استاد سينا ان كنتم صادقين کې رښتيني وي به لفظ د شهادت شل سے قران ذکر کړي دي او تل اسماني قران کې ذکر دي تفسير کې مون ذکر کړی دي اجمال د وجه نه بس اکتفا کو په ایبا خو من دون الله لفظ د دون اصل کې ښکته توالی ته وایي حدیث د معراج کې راځي رسول الله وې په اوتیا د دابت دون البغل وفوق الحمار مانه او سورده داوست دون البغل چې قچر نه ښکتا وا او فوق الحمار او دخر نه برا به لفظ د دون قران کې پنځو معنی سره مستعمل دی کله په معنا د تجاوز سره ازي ال عمران ته ايش کې برش کله په معنا د نزدې قربت سره ازي فتح ويش کې او کله په معنا د قبل مخ کې سره ازي الف لام سجده يوش کې او کله په معنا د ادنا سرازی نساء تا بیا کې او کله په معنا د خیر او سوا سرازی بقره سرور نه وکي لغت عربی کې دون ردید شي ته وایي لکه عرب وایي حاصل صوب دون ما رایته رایته دا کومه کپڑا چې ما ولیدا هغه مخ کې چې مې لیدلې وداغینه راخته ده او دې کلمه کې اغرام راځي چې سړی په ورته ځای عربوي دونه کمانه وی سوي نه وی سچ نه لاندړ شي دې آیات کې لفظ د دون په معنا د غیرو سوا سده د الله نه ما سوا چې هغه څومره معبودان دي څومره انسانان دي دا ټول دغه کوي ان کنتم صادقین که یو رښتینی رشتنی وای پس کی هغه دا چې لو نشاو لقل نام اسلحا سا دی ویلی وکنا کمنګ او غواړو من بند سی وی دی وی الله وای زکر رشتنی وسو وای سا او کا مقابله دویما معنی ان کنتم صادقین کدی کی رشتنی وای چې دا له هر څنګه څه کوي
نصرت او مدد کوي. دریمه والا ان کنتم صادقین که رښتینی وایي په دې کې چې موږ صورت راوړو زه ورشي راوړی شبی. اتم معنی قرآن کې د صدق راغلی دي. دلته معنی ده مقابل د کذب. بیا دا جدا موضوع ده چې د صدق اسباب او د صدق فواید لس اسباب سالم بن حمید ذکر کړي دي. الله وایي ورشئ که رښتینی وایي چېرته نو راوړئ که نه ده. خو دوی چېرته رښتینی دي؟ رښتیا د دوی په خمبیر کې نشته دی چې دوی به اوس مقابله د قرآن وکړي. چرې دی نشي کولی؟ ګوره دې آیات کې الله وایي ورشئ یو صورت راوړئ. څو صورتونه راوړئ؟ یو صورت. سوره هود کې الله ته وایي قرآن له وګورئ سوره هود هلته الله رب العالمین یو بل لفظ وایي. دیارلسم آیات د سوره هود ته وګورئ. ام یقولون ابتراه. دوی وایي قرآن یې د ځان نه جوړ کړی دی. قل فاتو بعشر سور مثله مفتریات. ورشئ لس سورتونه راوړئ. حود کې وایي لس سورتونه راوړئ. بقره کې وایي یو سورت راوړئ. یونس اته دېرش کې وایي یو سورت راوړئ. سوره بنی اسرائیل وګورئ. پوه شئ ټول قرآن هلته وایي راوړئ. پیران هم انسانان دې راجمع شي د ټول قرآن مقابله دې وکړي را دې وکړي. آیات اته اتیا د سوره بنی اسرائیل. قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان ياتوا بمثل هذا القران لا ياتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض زهيرا. کټول پیران انسانان راجمع شي د قران کریم په مثل قران راوړینو نشي راوړلی. مانا دا ده چې ورشئ تاسو څه وکړئ د ټول قرآن مثل راوړئ. بعضې استاذان دا وایي اورېدلي به مې تاسې چې الله دې سوره هود کې ویلي وو فلیاتو بحدیث یو خبره یو آیات دې راوړي. خو هلته دغه معنا صحیح نه ده بریا. دا معنا ونه کوي چې فلیاتو بحدیث یو خبره دې د قرآن په شان راوړي. یو خبره به د قرآن په شان دی شو کوه دی سر وایي وایي د یو آیات مطالبه تېر شوې ده فلیاتو بحدیث کې. نن هلته دغه معنا نه ده. هلته د بحدیث معنا ده د قرآن په شان حدیث خب قرآن دې راوړي. فبأی حدیث بعده یؤمنون. ولې که چېرته کافر وایي چې او موږ یو آیات مقابله شو کولی یو آیات خواهش کولی. قرآن کې ولعصر آیات دی که نه دی؟ ولفجر آیات دی که نه دی؟ نو ولظهر او ولمغرب خو هغه شوی دی. مشکل خو نه دی. دا معنی ونه کوي چې د یو ټکي مطالبه تېر شوې ده. نه نه حدیث معنا هلته قرآن دی. فلیاتو بحدیث یو قرآن دې راوړي دې فشاره. فبأي حديث بعده يؤمنون. اصل کې درې مطالبې تي شوې دي. ټول قرآن راوړي بني اسرائيل کې لس سورتونه راوړي هود کې یونس او بقره کې دي یو راوړي. تطبیق یې دا دی اول ته مقابله د ټول شوې وه چې دا هغې نه عاجز شو وایي زه یې لس خو راوړي که نه. دې ته ارخاء العنان وایي چې دا غینم عاجز شو. بقره کې ورته ویل زه ورشي صورت خو راوړه که نه. چې ټول قرآن نشي راوړلی لس نشي راوړلی یو خو راوړه که نه. د پنډې زویه څه خو کوي یو څه خو وایه که نه ووایه یو خو راوړه یو هم نشي راوړلی. دویم دا دی ټولو پیرانو ته ویلې پیرانو ای انسانانو ټول راجمع شئ ټول قرآن راوړئ ټول عاجز شو.
عربو تیویل ای عربو تاسی دا لس قبیلی ویزی ورش یو یو صورت راوڑی لس قبیلی لس صورتو دا نوچه دا غیر معجو شنو قریشو تیویل ای قریشو ورش تاسی با یو صورت راوڑی دا پاتو بی صورت من مثلی دا قرآن پا مثل یو صورت براوڑی نو دا غیر دا عجز شوی دی خواب دریم قول علماء وی دا مختلف وقتونو که مطالبه شوی دی کلا مطالبه دا طول قرآن و کلا دا لسو کلا دا سشی یو او سلورم ها اصلا اللہ چه کم صورت که ویلی دی اللہ پا خپل کتاب حکمو بانی بیر زید خطویی گی اللہ آلمو بی اسرار حکمی اللہ دا خپل کتاب پا حکمتونو او دا دیر پا قوائد واللہ دیر خفوئی گی وَإِن كُنْتُمْ كَيَوَيُ بِرَيْبٍ پَشَكِّ مِمَّا دَاغِ كِتَاب دَ وَجِنَا نَسَلْنَا چَ مَنْغَا لِيُكَ لَدِي عَلَى عَبْدِنَا پَ بَنْدَ زَمَنْ چَ مُحَمَّدُ الرَّسُولُ اللَّهِ عَلَيْهِ السَّلَامْ دِي پَاتُ رَوْلَيُ بِسُورَتِنِ يَوْ سُورَتْنَا فَفَسَاهَتَ وَبَلَاغَتَ وَيَعْجَازَ وَحِكَمُ وَحْكَامُ او بیاناتو کی دوئی ممانا راوڑی یو صورت دا اغی کتابنا من مثلی ہی چی اغا با مثل دا قرآنی قرآن غند اسمانی کتابو گو رئی و بیداغی نا یو آیات راوڑی او دای دیو جنویا دی رسینا چی دی خبرت شیولی کی وَدْعُو مَدَدُ وَارَيُ قَدِ مُقَابِلَ كِي شهدان کن ده گواهان استاسینا معبودان استاسینا دوستان استاسینا شرکان و دمولیان استاسینا من دون اللہ ما سوا دلانا دیور شیاغی نمدد و گواری ان کنتم صادقین که وی رشتینی کتا سی رشتینی وی دیور شیاغی تموی استاسینی مقابله وی سوال لازی که دیشی دا مقابله وی کی کنا او بی کی مقابلہ دا خوڑیر زدین خریب دی عربو او عربیت کڑیر قابلہ ملی کی دیش مقابلہ ملکی اللہ و امرہ چلی نیشی کولے فَإِلَّمْ تَفَعْلُوا وَلَمْ تَفَعْلُوا فَتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَلَحِجَارَ او کدی مقابلہ ملکی دا بنکوئی گی کی دیش رست بجیب مقابلہ ملکی اللہ و وَلَمْ تَفَعْلُوا بجیب نیشی کولے نو چه مقابله و نکی نو سو کی نو اللہ وی فتق النار اللتی وقودها الناس علیه جارا ایمان راوڑی او دا ایمان پر وجه دا جهنم نزان بچ کئی لکه جهنم کافر رو لتیار دے او که ایمان رانوڑی نو تا سیون کافر روی موسیقی